यारी को तेरी हम भुला ना सके, होके जुदा हम ना जुदा हो सके। यारी को तेरी हम भुला ना सके, होके जुदा हम ना जुदा हो सके। ملګرو روان یو ایرپورټ ته عابد را سره دی او کوشو ټیسټ را لی او شیراز هم را سره ناست دی دنه سره یو معلومات کو چې ملګری مو د جداګی ګرانه نو څه احساسات دی شیراز بھائی دا خو ډیر زیات ګران وخت دی سړی نه مرګری جداګی خو دشتله کومه خپل ځان ډیر زیات خپو او اوس پاغه ټول مرګری یو خو بس دا یو عابد به بګینې کنه نو خپه خو بس ډیر یو او دا هغه چاته پدې لګی چې سوق زی مونږ ته اوس پدې لګی مونږ بسونه خپو یو دا بسونه خپای دا دی احساسات په عابد ته یا چې هغه سونه خپای نغه نه معلومات کو خروج کو مونږ سره اوسې بس دا پتی جوړه ده نو دینه پر سنه کې دا حق لار ده نو شپږ میاشتې تیرې کې شپږ اته میاشتې او ډیر خوشاله و اوس به پته لګي څه شي د زخرو دا ګړتې په پیدې مې سکو پد روټې خرو او ابي جان باندې روټې خرو بیا به ان شاء الله رخصتيږي او ورور را سره ولاړ یاره د وختي ګاډي کې ډیر زیاده چړل لاله بس خپل ډیر کول لګ نه خن میاشتې په پاکستان کې تیرې کړو اوس ډیر خوشاله دي سعودي عرب وختي چې راتلونو رور هم ډیر زیات وجړل او عبد ورته پامو کو عبد هم ډیر زیات خپاو وی جړل ډیر نور روټه مو خړه او عبد دا دې دې بار روان دي او د ټول نو سیوا روټه چې کومه هغه عبد خړه ما هوی مې دې په پي دې روټه نو خړي خړي راځي دې خړه مسافرې لازم خفغان نه نه مړی ونی سي مسافرې سخت نه ده خو بس دم ده چلته دا ډیر ګران کار دي چې دا نه نه وټي دې پرې مړی کړو غړي دا سي دا او ته تا وګوره قسم نه دا سي ناشته खबरी माल बै सना सना पमल मल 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 तड़ली बिना दची उफकी उफकी में बही मर्ग मिली दिद जाना में ना ना पुखला को ना दहाल वयलो वयलो से मिनिश्ता दगिलो डक डक जड़गे बतोर तोड़ न हथोड़वा